دا نړیوال ادبی تړون د سیوري لاندې د سوات کابل تحصیل په کانجو سیمه کې د پښتو مشاعره وشوا چې د خیبر پښتونخوا د بیلابیلو سیمو نه راغلو شاعرانو پکې خپل شعرونه وی. شاعر رحمت شاه سایل پکې خپل کلام په ترنم کې وی. مونږ سره نور داونه نور پیچونه پاتې نشو زمنګ زانو نه هم زمنګ زانو نه پات نشو چی زما د غزل دړ دل دو اوه جړل د کانو زړو نه هم د کانو زړو نه پات نشو حسن خال پر خو کد خال زی خالی پر خو دو چه اس پزنا پتندو خالونا پاتن شو بس کو سوک راشی او زمن پزڑکے زیونی سی زمن پزڑنو کی زمن زایونا پاتن شو گلا دغیک شبنم دینن سائل تا داسی ہوئے غیگ دا گل دا خوب کی ورنا پاتن شو. پروفیسر عباسی یوسفزئی پکے خپل دا کلام ہوئے. پا استقبال کے در تا اخ کو دلداری شو روکڑا کد دیدن مانزتا سترگو تیاری شو روکڑا ستا دراتلو خبر راوڑو دراتلو نمخ کے د خپل زلف و خوشبویو دے ری باری شو روکڑا اوس پکې کر هم شته اوبه هم شته سایه هم شته دی مونږ د پښتو ژبې په للمو کې خواري شروع کړه مورنۍ ژبه اعتراض کله بې ژبې کړل بیا یې په سکول کې ورته ژبه سرکاري شروع کړه په بوډاتوب کې هم د خپلو په نظر کې یما په تیر اخر مې د کنډر څوکیداری شروع کړه. فضل سبحان عابد پکې د پښتون په حق لا خپل کلام وړاندې کو. د کار یې خو بیکاره یې د کار نشوي پښتونه یو په بل لاړلې په لار نشې پښتونه چې څوک در له ژوند غواړي او د ژوند حقونه غواړي لمن لور له داغ ګورې په لار نشې پښتونه ویښ ځان دی د کړې دی نو څنګه به راویښ شي نارې درته وهمه خو بیدار نشې پښتونه ما جوړ در نه سندرو کې سډېر د کار سړې کو د خپلې پښتو ژبې هم په کار نشې پښتونه هم پړ شولې هم مړ شولې هم قتل شوې هم غل شوې په سر د لوبې وشوې خو سردار نشې پښتونه عابد در نزاریږي خو په دې ارمان دې مړ کو د خپل اولس په غم کې هم غمخوار نشې پښتونه. پروفیسر بغزاده دانش پکې خپل دا نظم وې. تا ته هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا په لار کې خو دې ما ته بم استاد ویلی ما په لار کې خو دې تا ته بم استاد ویلی ته خبرې په ما ګران ستان نظر سم جانان دا زما استاد ترمیان دښمنی ده دا پسد ترپګنی ده دا پسد دا د چا د لوس جوړتې هم د ژوند وستې زه هم د ژوند وستم راشه نن دې په هاو ما دا کی صدر ته کوم ته وړو کې ز وړو کې ته نه پوها ز نه پوها د ډیران په غاړه ناس تو تا ته هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا ته ویل دادی دشمن دې ما ته ویل دادی دشمن دې پس د هغه ورځ ګران مونږ دواړه دشمنان یو ته زما د سر قاتل یو ز ستا د سر قاتل يم ته ما پکانو ولی یو ز تا پکانو ولم ته زما د مرګ تیر یو ز ستا د مرګ تیر يم په نظمونو په ټپو کې په غزل په مصرو کې په چاربیتو نیمکو کې په کلیساو ګدوارو کې په جمعات کې په اجرو کې په سکولونو مدرسو کې د تاریخ په کتابچو کې د یقین په جوړېدو کې د ګمان په غاړه ناستو تا ته هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا ته ویل دادی دشمن دې ما ته ویل دادی دشمن دې پس د هغه ورځ ګران مونږ دواړه دشمنان یو ته زما د سر قاتل یو زه ستا د سر قاتل يم ته خبرې په ما ګران دا یو دوه پهلوانان دي ډېر بې رحمه انسانان دي یو ستا مشر بل زما دی هغه دوه ډزې چې وشوې یو په تا دی بل په ما دی ما به ستا د لاسه وجني تا زما د لاسه وجني او زما او ستا په مرګ کې هم د دغه خلکو ژوند دی. د ادبی تړون چارواکي وایي چې د روژې په میاشت کې به مشاعره نه کیږي او د اختر نه وروسته به سوات کې هر میاشت غټه مشاعره کولی شي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوا، سوات.